أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تنړی ټولو قدرمنو پښتنو ورونو خويندو السلام علیکم الله مو تل خاد او آباد لره الله مو پنړی کی داس کې غړي جوړ نصیب کړو پښتنو ورونو خويندو نن زغړم چې پښتنو ته یو ځل بیا ووایم چې په خپلو کې د زړو تړون را پیدا کړي. دومره یاد ساتئ چې تر څو پورې ستاسو د زړونو ترمنځ د زړونو تړون نه وي تر هغې پورې به تاسو همدغه شانتې بیل بیل یي بېعزته به یي جون بمو په خطره کې وي مال حال بمو په خطره کې وي وسایل بمو په خطره کې وي او کوم دغه شانت حالات وي څنګه چې دي نو ستاسو د بیل وجود هغه نوم نشان به ورک شي تش په نامه به پښتانه پاتې شي ځکه چې ستاسو بیل وجود ستاسو جبه جامه دود دستور ستاسو خاوره ستاسو پاتې نه شول نو تاسو به تاسو پاتې نه شئ تاسو نو پنجابیان فارسیان جوړ شئ یاد ساتئ زموږ ځان ته وجود دی د پښتنو یو ځان ته وجود دی پښتون نه پنجابی دی نه فارسی دی نه انګریز دی نه بل څوک پښتون پښتون دی پښتون به د پښتون په حیثیت باندې یادیږي او انشاءالله چې موږ غواړو چې دا پښتانه هم پښتانه خاوره هم چې دی د پښتون په دغه باندې اختیار باندې یاد شي د پښتون په نوم باندې یاد شي زما وروڼو یاد ساتئ چې موږ چرې هم پنجابیان فارسیان نشو جوړی دی زموږ بیل وجود چې دی دا موږ د پاره ډیر اهم دی زموږ بیل په جنگلو زموږ جبه جامه د دستور موږ د پاره ډیر اهم ده بعضی ملګری د پاکستان د پارلیمان خبره کوي چې د پاکستان په پارلیمان به موږ ته چې دی نو هغه څه هغه په پښتنه خاوره د پښتو د پښتون هغه اختیار ملو شي کوم چې موږ غواړو نو دا زما په خیال خو تیر اویا کاله خو شاد د دینه کې دي شي زیات وي چې تیر شول دا سوچ بونګه سر ته ونه رسو یو کس چې حلف پورته کیږي سوګن پورته کیږي نو هغه بس یا هغه خبرو کې کوم چې دغه ملک زړه نه وي پاغه خبره کې د پاکستان د پاکستان د پارلیمان د لارې د پښتنو د حقیقي خپلواکۍ هغه سوچ چې دی نو زما په خیال خو بس تس یو سوچ دی خبر دا وي چې مونږ په یو ځای د زړونو تړون په لار په خپله خاوره په پښتنه خاوره د پښتو او د پښتون اختیار دپاره راپورته شو مونږ چې د یو بل څومره مرسته کولی شو په کار دی چې که هغه په ښکاره وي که په پټه وي که په چار وي او که په چپه وي چې هغه مونږ وکړو مونږ د یو بل د ډاډ په توګه هم مرسته کولی شو په کار دی چې هغه وکړو د ملګرو په ذهن کې که څه پوښتنه وي په کار دی چې مونږ نن هغه راښکاره کړو د ډاکټر خان تحریک په حقله د مقاصدو په حقله نور که د ملګرو ذهن کې سم وي نو هغه په کار دی چې
خپل دغه راهکاره کی یو پختره د جی چې تاسو به د پاکستان موجوده انتخاباتو کې برخه اخلي ډاکټر خان تحریک به د پاکستان په موجوده انتخاباتو کې برخه اخلي ډاکټر خان تحریک د اول ورځې نه دا خبره کړې وه چې یاره ډاکټر خان تحریک ووټ غوښتونکي سیاسي پارټي نه ده موږ ته پته ده چې که موږ پارلیمان ته لاړ شو نو سوګن به پورته کوو د دې د دغې خلکو د خدمت نو د دغې خلکو د چاکرۍ نور خو د پاکستان د پارلیمان چې کوم نظام دی هغې کې چرم پښتون د پښتون په توګه چې دی نو هغه هغه ځای ته نه شي رسېدی چې هغه د پښتو او د پښتون د اختیار دپاره څه ګام پورته کړي نو ڈاکٹر خان تحریک چې دی نو دا د ووٹ د سیاست په پاکستان کې د ووٹ د سیاست قائل نه دی چې کوم د دې هغه دغه دی هغه هغه خپلواکۍ طرف ته نشي وړی کوم چې موږ ته پکار دی نو ڈاکٹر خان تحریک چې دی نو دا د ووٹ د سیاست حامی نه دی مونږ ډېر ملګري وینو چې نن وای چې پاکستان مرد آباد او پلانې او دنګړی او فوج مرد آباد هغه او دغه سباله او بیا پارلیمان ته لاړ شي سباله به دغه د دغه حلف پورته کوي سوګن به پورته کوي نو سب ما ته خو نه ښکاري چې دا سب عجیبه شانتې خبره ده ډاکټر صاحب زما یو پوښتنه ده موږ نه اکثر خلک تپوس کوي چې تاسو د منظور پښتین یا د پی ټی ایم اختلاف یا مونږ دا وی چې دینو سره ملګرتیا نه کوو رونو پی ٹی ایم په اسلام آباد چې کوم درنه وانو هغه ته زه په خپلم تلم هغه درنه کې ما شرکت کړی دی زمونږ نور ملګری هم چې دینو هغه هغه درنې ته تللي دي او یوازې د اسلام آباد په زما په خیال په یوازې د اسلام آباد خبره نه ده پېښور کې چې کومه جلسه شوې وه نو په هغې کې عابد منیر په مشرۍ کې ټولو ملګرو مرکزي ملګرو شرکت کړی و په سوات کې چې کومه د پی ټی ایم جلسه شوې وه نو په هغې کې هم چې دی نو د ډاکټر خان تحریک ملګرو د چیرمین عابد منیر په هغه کې مشرۍ کې شرکت کړی و ګډون یې کړی و کراچۍ کې د چې کومه جلسه شوې وه نو په هغې کې هم چې دی نو ډاکټر خان تحریک ملګرو ګډون کول کړی و او د هغې هغه دغه زما په خیال چې هر څه ریکارډ شته دی نو ټول حد پورې چې ټولو ملګرو چې دی نو د پی ټی ایم په هر جلسه کې خو نه شم ویلی خو دا خو ماته هم دغه پته ده چې اسلام آباد ته زه پخپله تللی ما پېښور کې چې دی نو ټولو ملګرو ګډون کړی و په سواد په دغه کې ګډون شوی و د کراچۍ په دغه کې ګډون شوی نو اختلاف څه ته وایي نو خو چې په هر خوشه په هر دغه کې چې دی ګډون شوی دی نو اختلاف خو دې ته نه وایي سوال نه پیدا کېږي پښتنو دپاره چې څوک هم چې دی نو هغه خدمت کوي د پښتنو د حق دپاره آواز پورته کوي نو چې ملګرتیا نه کوو نو دا به بد کوو او انشاءالله چې موږ مخکې چې دی هغوی سره ولاړو او بیا به هم دا اسې د ذهنونو خبره ده نور سوال نه پیدا کېږي چې پښتون قوم دپاره څوک کار کوي او موږ به د هغوی اختلاف کوو هغه سوال نه پیدا کېږي الله دې خاد او باد لري موږ دا هغوی ملګرتیا کوو دا هغوی ملګري یو ابله خبره ده که هغوی ته اعتراض وي زمونږ په ناسته او زمونږ په ملګرتیا باندې د سټیج خبره کوي نو هغه نه هغوی نه پکار دی چې ملګري تپوس وکړي پښتانه تپوس وکړي مونږ خو ځو مونږ خو بیا به هم ځو بیا به هم ځو که خیر ډاکټر صاحب ډېر خلک تپوس کوي چې ووټ چاته ورکړو ډېر خلک تپوس کوي چې ووټ چاته ورکړو نو حقیقي پښتون ته که ووټ ورکړی شي ډېر خلک اول خو زه چې دی نو د ووټ د سیاست زه خو وایم چې یاره د پاکستان په پارلیمان زما د پاکستان د پارلیمان نه تمه نشته دی
چې د پښتنو په خبره به د پښتو پښتون هغه اختیار راشي. خو بیا هم که د یو پښتون وایي چې نه زه د پارلمان لاره هم اختیاروم، نو صحیح ده، دا هغوی حق دی، هره دغه دی. پکار دا ده چې هغه داسې پښتانه را وړاندې کړي لکه تیر دغه د اغیارو دلالان چې دی نو هغه نه را مخکې کوي. پکار دا ده چې مونږ هغه خلک چې دی هغه را مخکې کړو چې کم از کم د پښتنو د بیل وجود ژبې جامې د دستور دپاره خو کارو کی په رښتیا سره چې دی نو د پښتون د بیل وجود د بقا دپاره کارو کی په خپل ژبه کې د زده کړې ټوله نړۍ کې ګوره په خپل ژبه کې زده کړه ده. پکار دی چې زموږ ماشومانو ته هم په خپله ژبه کې زده کړه ورکړی شي. نو که څوک دغه شانتې خلکو ته چې دی نو ووټ ورکړي او پارلمان ته یې واستوي نو زه وایم چې دا به ښه وکړي. اکثر یو سوال را پیدا کېږي اکثر زموږ په ذهنونو کې، خاص کر زما په ذهن کې بیا بیا را پیدا کېږي چې دا ګوندونو دپاره خلک کار کوي، سیاسي ګوندونو دپاره خلک کار کوي، د مکونو دپاره خلک کار کوي، خو د الله تعالی د دې غټې ادارې د پښتون قوم دپاره د پښتون دپاره څوک کار نه کوي. د دې وجوهات څه دي او نقصانات دي؟ صحیح د ګوندونو دپاره ګوندونو سره مفادات تړلي وي، مونږ اوسه پورې هغه قومي مفادات نه دي پېژندلي. که چېرته پښتون چې دی هغه د ګوند د مفاداتو نه خبر دی، د پارټۍ د سیاسي پارټۍ د مفاداتو نه خبر دی چې سیټ به ملاویږي چې دی هغه چوکۍ به ملاویږي چې سړک به وغیرہ دا سیزونه به ملاویږي، خو مونږ د هغه قومي مفاداتو نه لا پښتون قوم نه دی خبر. که چېرته پښتون قوم یو شو او قومي مفادات یې وپېژندل او د قومي مفاداتو دپاره په یو ځای غږ پورته کړو، نو زما یقین دی چې پنجابی بیا موږ حکومت نشي کولای، بل څوک موږ حکومت نشي کولای. بس الله دې وکړي چې مونږ د قومي مفادات هم وپېژنو او د هغې دپاره یو ځای شورا پاسو. ډېر خلک دا تپوس کوي چې تاسو د حکومت نه فنډ نه اخلئ، د این جی اوز نه فنډ نه اخلئ، داسې ادارو نه فنډ نه اخلئ، نو دا دومره غټ تنظیم او دومره وخت نه څنګه روان دی؟ خلک وایي چې یاره مونږ د ادارو نه فنډ نه اخلو، د نور چا نه فنډ نه اخلو، نو بیا دا تنظیم څنګه روان دی؟ زما په خیال دې قصوروار خو دا زمونږ دا کم دغه ملګری دی عابد شو، د دې پښتنه دی پکار دی، د عابد نه وشي، د معراج نه وشي، د نورو ملګرو نه دی وشي، دلته بهر شي دی نو هغه زموږ شمس الدین ورور نه تپوس وشي چې یاره د دوی دا نورو ملګرو نه تپوس وشي چې د دوی دا خصمانه څوک کوي لګیا دی، او هغه به صحیح جواب ورکړي چې یاره کم حالاتو کې دا شی روان دی، کم دغه سره دا روان دی. نو دا یا ساتي دا یو سو ملګری نه دی، دا خاندانونه دي، دا هغه د مینې جذبه ده چې مخکې روانه ده. نو د مینې جذبې ته چې دی ډېر ډېرې خرچې چې دی نو هغه دغه نه دغه کېږي نه ټینګېږي. نو زه خو وایم چې دا خو لا لږه خبره ده، کېدی شي انشاءالله چې ډېر ډېر دغه وشي. یو ملګری وایي چې سلام ډاکټر صاحب، د کوزي پښتونخوا په پښتنو کې زیاتر پښتانه په موږ دا اعتراض کوي چې ډاکټر خان تحریک د پاکستان خلاف دی، که لږ په دې اړه څه ووایي نو ښه به وي. څنګه بیا وایي راته؟ د کوزي پښتونخوا پښتانه د کوزي پښتونخوا په پښتنو کې زیاتر پښتانه په موږ دا اعتراض کوي، په ډاکټر خان تحریک دا اعتراض کوي چې ډاکټر خان تحریک د پاکستان خلاف دی، که لږ په دې خبره رڼا واچوي. پاکستان سوئی چې د پاکستان خلاف دی ډاکټر خان تحریک، زما په خیال خو ډاکټر خان تحریک چې دی نو دا د چا خلاف نه دی. ډاکټر خان تحریک چې دی نو دا خپل حق غواړي، په خپل خوره د پښتو او د پښتون اختیار غواړي. که چېرته په پښتنه خوره د پښتو او د پښتون اختیار چې دی نو دا د پاکستان مخالفت وي، بیا یې زه کوم. زه په پښتنه خوره د پښتو او پښتون اختیار غواړم او په هر حال کې غواړم. که دې ته څوک مخالفت وایي، که دې ته څوک تعصب وایي، نو په سر سترګو داسې تعصب چې دی نو دا به تر مرګ پورې کوم. سلام ډاکټر صاحب، د کوزي پښتونخوا دا یو بل همدا حضور سوالو ډاکټر صاحب سلامونه، افغان حکومت او طالبانو ته څه مشوره لري چې دوی سوله وکړي؟ څه مشوره لري؟ د سیده چې د
پخپلو کی مونږ له پکار دی چې د سولی نه کار واخلو، د نرمۍ نه کار واخلو، د یو بل په وجلو چې دی نو مونږ چرم چې دی هغه دشمن ته شکست نشو ورکولی. هغه خو غواړي چې د یو په نوم یې مونږ ووژني او د بل په نوم یې ووژني، مونږ په خپلو کې وجنګی او مونږ چې دی نو هغه ووژني. نو زما په خیال خو عمدغه یو لار ده چې پکار ده چې افغان حکومت او طالب دی که نور دغه دي چې په خپلو کې سلو کی کنی، نو دا خو دشمن بدی کې فائدہ ده. زمونږ په خپلو کې د جنگ فائدہ بس صرف دشمن ته وي، دې طرف ته که مونږ په خپلو کې وران یو اختے مکه که چرته دلته پښتانه په خپلو کې وران وي نو فائدہ پنجاب ته ده او په دې خوشحالیږي. نو مونږ به چرم چې دی نو نه خوښوو چې په خپلو کې زمونږ اختلافات وي که ډېر هم وي، خو مونږ له پکار دي چې د دشمن دپاره یو یو او هغه کار ونکړو چې دشمن ته فائدہ رسي. پرواز شینواری صاحب وایي چې لږه تبصره د ایمل ولی او نیشنل پارټۍ په حق له وکړئ مهرباني به مو وي، ځکه چې ایمل ولی او اسفندیار نن سبا ډېر ګډوډ لګیا دي. ایمل ولی او اسفندیار صاحب ډېر ګډوډ لګیا دي. د سیدا پرواز شینواری صاحب چې سیاست دی، د ووټ سیاست دی، د پارلیمان سیاست دی، د چوکو سیاست دی، ډېر ستونزې لري. د پنجاب هغه مفادات بخامخا بیا د ووټ سیاست کې به د هغوی خیال ساتو، د هغوی دپاره چې دی نو بیا به مونږه خامخا آواز به هم پورته کوو، د هغوی ملګرتیا به هم کوو. او وجه دا ده چې سبا له به هم هغه پارلیمان ته ځو، د هغوی د سوګن لاندې به ژوند تېرو. نو زه خویم چې که چرته دغه خود غرضی د قومي مفاداتو د پاره وي، د پښتون قوم د بیل وجود د بقا د پاره وي، نو سوچ وکړئ چې مونږ به څومره مضبوط قوم جوړ شو. الله دې وکړي چې دغه خود غرضی چې کومه ده ووټ د سیاست د پاره ده او دغه د پاره ده، دا د پښتون قوم د بیل وجود د پاره شي، د پښتون قوم د بقا د پاره شي او د پښتون قوم د مضبوطۍ د پاره شي. زما چې ډیره بخښه خبره وي ډاکټر صاحب، د زمونږ د تحریک په سخ کال د پی ټی آی چې کوم حکومت و، نو د هغې پر ضد مونږ ډېر کوټلي ګامونه پورته کړي وو په مختلفو موضوعاتو په مختلفو خبرو. دا ولې ډاکټر خان تحریک د پی ټی آی خلاف دی، عمران خان خلاف دی، څه وجه ده داسې؟ په ډېرو وجو دا هم خیال دی. ډاکټر خان تحریک چې دی نو دا د یو سیاسی پارٹی یا یو شخصیت خلاف نه دی، د غلطو فیصلو که آغا د مشرف په دور کې مونږه د مشرف غلطو فیصلو ته پسې را پاسې دیلو، د این پی په دور کې مونږ د این پی غلطو فیصلو پسې را پاسې دیلو، د پی ٹی آئی په دور کې مونږه د پی ٹی آئی په غلطو فیصلو پسې را چوت شوی. او زما په خیال چې سمرم د اغیارو دلالی ده، هغې خلاف خو به همیش را پاسو او را پاسېدلی یو که مخکې چې را روان حکومتونه که دار چاوي چې چام سه زمونږ د بیل وجود د بقا خلاف سه کار وکړو، سه ګام پورته کړو، نو مونږ به خامخا آواز پورته کړو. څومره چې مونږ وس زیاتېږي انشاءالله هغه وس په مطابق به چې دی نو د هغوی خلاف آواز پورته کړو. نو الله دې وس زمونږ زیات کړي یا به ګورو چې سکی. حمید کټوزی صاحب وایي چې ډاکټر خان صاحب د پښتنو ټلویزیونونه ولې تاسو سره مرسته نه کوي، ستاسو په خپرونو کې او ولې دوی خپله هم د پښتنو سره په مرسته کولو ویریږي؟ کټوزی صاحب حمید کټوزی صاحب د سیده چې کیدی شي چې د هغوی هم څه مجبورۍ وي، ځکه چې آنلاین هغه د یو سوګن لاندې وي، د هر ټی وی چینل دلته کې چې دی نو د یو سوګن لاندې دی، او سوګن چې پورته شي نو بیا به د هغه سوګن خیال ساتلی کېږي. ځکه خو یم که نه چې کوم پښتون که ډېر هم نر وي که نه ډېر هم نر وي او د یو د پارلیمان سوګن لاندې لاړو نو هغه بس بیا خامخا وزری پریشي. نو
لازم ده چې په دې بلکې سمرم چې دی نو هغه د ټی وی چینل دی که هغه د ریډیو دی که هر څه دي هغوی به خامخا د هغه سیس خیال ساتي کوم چې هغوی ته یو قانون ورکړی شوی وي کوم یو سوګن ورکړی شوی وي نو د هغوی مجبوری نه دي اوس سب ووایو نو هغوی دپاره زما په خیال د هغوی هغه مفادات عزیز دي او موږ دپاره زموږ د پښتون قوم مفادات عزیز دي که څوکوی چې یاره داسې نه ده نو دا غزو دا میدان چې یو سیاسي پارټۍ ته یقین وساتئ چې د هغه پارلیمان ته تلګ عزیز وي په هر صورت هغه وایي چې زه پارلیمان ته لاړ شم هغه دا سوچ نه کوي هغه به د هغې دپاره خامخا پنجاب خوشحالی ادارې به خوشحالی هر څوک به خوشحالی نو الو به هغه دغه ته ځي دغه وجه ده چې زمونږ بعضې لیډران چې دی نو هغه خامخا په جار باندې د پنجاب د خوشحالولو د ادارو د خوشحالولو هغه آواز پورته کوي هغوی ته پته ده چې د خوشحالولو نه بغیر چې دی نو مونږ دغه ځای ته نه شو تللی دغه خوندونه چې دوی اغوستي دي دا خو بیا د لاس نه ځي کنه یو مرګره دی پرویز صافی صاحب هغه وایي چې د طالبانو یو چارواکي د اختر درې ورځنۍ سوله کې وویل چې عام ولس دې د افغان دولت او طالبانو تر منځګړیتوب وکړي عام ولس او طالب عام ولس چې دی د افغان حکومت او طالبانو تر منځ منځګړی شي که چېرې دغه خواست د ډاکټر خان تحریک نه وشي نو د دې به څه جواب وي عام ولس دي طالبانو یو چارواکي ویلي وو چې عام ولس دی د افغان حکومت او د طالبانو ترمنځ منځګړی شي او د سولې دي برابرې کړي نو دا تپوس د ډاکټر خان دی نو شي ندري وسه جواب زما په خیال خو عام ولس له پکار دي چې اوس په دواړو طرفو باندې دواړو اړخو ته مینتو کې زاریو کې چې خپلو کې د یو بل د وجلو نه دشمن ته ګټه رسي هغه ته فائده رسي هغه ته نقصان نه رسي نو پکار دي چې موږ دواړو اړخو مشرانو ته ووایو مینتو ته وګزاریو ته وګورو ډاکټر خان تحریک هر وګړي عوام تم دا مینت کوي چې تاسو دا وایي نه دا سوال کوي او موږ په خپل دا سوال کوو چې د یو بل د وجنې سره دشمن ته فائده رسي نقصان نه رسي نو موږ خو خیر د دې غوښتم کړی وه دا چې یاره پکار دی چې د یو بل وجنې نه موږ لاس واخلو څه داسې لار راووسو د حکمت چې په هغې کې موږ دشمن خراب شي خو پښتون خراب نه شي نو الله دیو کی چې داسې صلاح روزي او الله دیو کی چې پښتانه په دې حق لزان را پاسي پختون اتحاد پختون جرګې په یو کس کې وایي طالب د چا پیداوار بولي او چا ته کار کوي د چا په ګټه دی مننه طالب د چا پیداوار دی دومره خو برا ته معلومات نه وي خو ګټه پکې د پدې جنگ کې ګټه د چا ده بس دې ته غور وکړي پدې دا را کېدی شي چې پخپلم دوانو طرف ته خلق خبر نه وي چې موږ زموږ شاته څوک دي حقیقت دا دی چې دشمن په دوانو طرف ته زموږ د شر شاته دی زموږ خلاف چې دی اوچتیانو ته پیسې ورکړی کېږي موږ راپاسولی کېږو مونږ د یو بل خلاف راپاسولی کېږو مونږ ته د یو بل خلاف اسلحه راکوړی کېږي مونږ ته د یو بل خلاف تنخوا راکولی کېږي مونږ ته د یو بل خلاف چې دی نو اسلحې وسله راکولی کېږي نو د دې شاته زما په خیال هم دغه زموږ دښمنان دي که پنجاب دی که امریکا ده دا هغوی په دې کې ګټه ده هغوی ته پکې پیسې ملاوېږي دغه ملاوېږي او هغوی ته چې دی نو زموږ په خاوره د قبضې هغه موقع ملاوېږي نو که موږ په خپلو کې جنگ پرېږدو نقصان دی چا دی نقصان د امریکې دی نقصان د پنجاب دی نقصان د نورو دی هغوی چرته دا غواړي چې دوی به سوله پرېږدي الله سوله وکړي پکار دی چې الله دې وکړي چې زموږ تر منځ سوله راشي چې دشمن مختورن شي صدیق الله پکتیاوال ورور وایي چې ډاکټر صاحب سلامونه مې ومنه د پښتنو دماغ چا داسې جوړ کړي چې څوک ورته د ښې ګړې خبره کوي هغه ته غدار په سترګه ګوري یعنې خپل ځان او تاریخ یې ترېنه پټ کړی صدیق الله پکتیاوال ورور پښتانه صدیق الله ورور صاحب وعلیکم السلام مننه ناپوهي
پښتانه ناپوهۍ داسې جوړ کړی دي او دا ناپوه چا ساتلی دي هغه هم تاسو ته پته ده. زمونږ په دې پښتنو سیمه باندې وګورئ چې څو کالجونه دي څو یونیورسټیانې دي او د غیر پښتنو په سیمه باندې څومره کالجونه او څومره یونیورسټیانې دي. مونږ ناپوه ساتلی شوي یو او دغه ناپوهي زمونږ چې دی نو اصل دشمن دی. خدای دیو کې چې مونږ علم طرف ته لاړ شو، د ساینس او ټیکنالوژۍ علمونو طرف ته لاړ شو. یاد ساتئ، پرمختګ ترقی پوه دا د ساینس او ټیکنالوژۍ په علمونو کې ده، نه چې د اغیارو په غلامۍ کې، د اغیارو په ژبه جامه. سردار خان نور وای په انګریزي کې لیکلي چې السلام علیکم ډاکټر صاحب، ګاډ بلیس یو اینڈ وین ویل یو میک پښتو سکول فار چلډرن اینڈ هاو ویل یو گو فارورڈ. آئی نو دیٹ دا ورک از سلو بٹ آئی وانٹ ٹو میک ڈفرنٹ سیمینار اینڈ ایون اسپیشلی آن سنڈے اینڈ ایجوکیٹ پیپل اباؤٹ پالیسی آف ڈاکٹر خان تھیری. سردار خان نور وای. سردار خان نور اب ستڑے مشن خادر سے اللہ دی خان لرا. زما په خیال دی نیٹ سو مسله ورونو سردار خان صاحب چې دی نو هغه پوښتنه کړې وه د سکولونو په پښتو ژبه کې، د سکولونو په حقله زما په خیال خو تخپل وسه کار روان دی، وس دومره نشته. زمونږ لاسونه خپې تړلی شوي دي، وسایل چې دی نو هغه دومره نشته دی چې مونږ هغه عمره کار وکړی شو. خو زمونږ چې دی نو تیاری نه روانې دي، مونږ چې دی نو کار روان کړی دی. ان شاء الله چې ډېر زر به دا خوشخبری مور او کار په کار دی. دویمه خبره لږ داسې اخنی سره پښتون ته په کار دي چې د خپل پښتونو سره دا په ژبه کې خبرې وکړي، د هغه سره لیک لوست وکړي، دومره خو کوشش په کار دی اخنی سره. یو ملګری وو چې تاسو بره پښتونخوا کې لرئ، څنګه لرئ، کمیټی لري؟ بره پښتونخوا کې زمونږ ملګری شته، خو داسې د کمیټې شکل مو نه دی ورکړی. زموږ د وسایلو لږ مسله ده، ملګری چې دی ښه ډېر دي، خو د هغې د تړون دپاره چې کوم وسایل په کار دي یا د رابطې دپاره د هغه دپاره نو دا وسایلو کمی دی. دې وجه نه مونږ زیات اوس زیات هغه توجه چې دی نو په مرکزي دغه باندې ده، او دلته کې چې کوم ملګری دي د هغو په تربیت باندې ده. ان شاء الله چې وسایل څومره راځي دومره وخت چې دی نو سانګې هم جوړېږي او دومره وخت خیری چې دی نو مخکې زو خیری. حیدر الیاس ورور وایي چې پښتونخوا کې این جی اوز والا هم جنس پرستی او فاشه کې ککړ دي، ګلالی اسماعیل او سنای جاز باره کې څه وایي؟ سنم دی دی ملګری نوم دی حیدر الیاس. حیدر الیاس صاحب خاد وسی اللہ دی خاد لرا. د پښتنو د دود دستور خلاف چې څوک هم ګام پورته کوي، د اغیارو په دلالۍ کې چې څوک هم ککړ وي، که هغه زمونږ ورور وي، خور وي، هر څه وي، مونږ به د هغوی مخنیوی خامخا کوو او په کار دی چې مونږ د هغوی مخنیوی وکړو. زمونږ ذاتي چا سره دښمني نشته دی، خو څوک هم چې دی نو د اغیارو په دلالۍ کې اخته وي یا د اغیارو دود دستور ته کار کوي، نو یو خدا کم کلتوب دی. ځکه چې پرمختګ چې دی نو دا د اغیارو په دود دستور کې نه دی، د اغیارو په ژبه جامه کې نه دی. پرمختګ چې دی ترقی چې ده نو هغه د ساینس او ټیکنالوژۍ په علمونو کې ده. پکار دی چې مونږ خپل قوم د ساینس او ټیکنالوژۍ طرف ته راولو، د دې علمونو طرف ته راولو، نه چې مونږ ته دا وایو چې یاره د اغیارو چې دی نو هغه ژبه اختیار کوي، دود دستوري اختیار کوي، جامه اختیار کوي. نو دا کمکل تو دے دا کمکل دی دا کول واڑی اور ان شاء اللہ ماہتا سو بھی چھ کاغذ زمون رور بھی کہ خور بھی کہ زمون کا مشران بھی کہ دا اغیارو پا دلالے کی ککڑ بھی نو مونگ بھائی مخلینیم کو او کا پا نرمی سر نکی کی پا سختی سر بھی کو کخیری وقت برازی چھ پا سختی سر بھی ہم ندی خل کو مخلی سو. یہ مرگری کمیری ہوئی چھ وایس اف امریکا یا د بارنی کمی رسنۍ چې دي هغه په اوس وخت کې د منظور پښتون سره ډېره مرسته کوي، هغوی لایو کوریجونه هم ورکوي، لایو ویډیوګانې د هغې اخلي. خو ډاکټر خان تاریخ د تیر 1200 کالو راسې لګیا دی، د هغوی هغه عمره دغه نه کوي، کوریج نه کوي، څه وجه ده د دې؟
ډاکټر خان تحریک چې دی نو هغه زما په خیال په دې خو موږ نه وایو چې د پی ټی ایم کوریج کوي او د ډاکټر خان تحریک نه کوي. کیدای شي چې ډاکټر خان تحریک په هغه مسائلو باندې مسائلو طرف ته ګوتې نیسي یا هغه خبرو طرف ته ګوتې نیسي چې په هغوی کې د هغوی طرف ته د هغوی خیال نه وي، یا که زه د اغیارو ژبه دود دستور په قانوني شکل نه منم نو کیدای شي چې هغوی د دې زما د دې سوچ خلاف وي، دې وجې نه زما ملګرتیا نه کوي. زه چې دی نو په پښتنه خاوره د اغیارو دود دستور ته کار ته نه خوشحالېږم. زه نه غواړم چې یاره د په پردۍ ژبه کې زده کړه چې دی نو دا دې رای شو پردۍ جامه. زه نه غواړم چې دا دې زما په ماشوم باندې دغه شي چې یاره دا به خامخا ته اچي. نو زه دا نه غواړم چې یاره زما دود دستور چې دی نو هغه دې ورک شي، ځکه چې زما دا بیل وجود دی. زه خپل بیل وجود چې دی په هیڅ صورت نه ورکېدو ته نه پرېږدم. که زه پنجابي نه منم نو زه فارسي او انګریز هم نه منم، زاربي هم نه منم. ڈاکٹر خان تحریک چې دی نو د ډیورنډ په حقله چې دی نو ډېر زما په خیال ډېر وخت نه یو خبره کوي چې دا پښتنو په وجود کې یو سیر دی، یو داسې ظلم دی، د ظلم سیر دی چې الله دې وکړي چې دا زموږ په لاس باندې وموندلی شي. او د پښتنو تقسیم څوک به وغواړي چې زما قوم دې تقسیم وي، نو زه د خپل قوم د تقسیم خلاف یم. او ډیورنډ چې دی نو دا زما د قوم تقسیم کوي، نو الله دې سلام راوباسي. زه د پښتون قوم هر ډګر د تقسیم خلاف یم. او زما په خیال هر سړی چې دی هر څوک د خپل قوم د تقسیم خلاف دی. هغه قوم چې مذهب یو دی، ژبه یو ده، جامع یو ده، دود دستور یو دی، خاوره یو ده، نو په تقسیم خفه کیږي. ټول ملګري زمونږ چې دی په دې تقسیم ډېر خفه دي. دا موږ خپله بې عزتي ګڼو تر څو چې دا د دې سره داسې حل نه راوتی چې هغه پښتنو ته ټولو پښتنو ته قابل قبول نه وي. دا به زمونږ د پښتنو په خپله مرضۍ د دې سره حل نه راوتی، نو دا زمونږ لپاره بې عزتي ده. او حقیقت کې ډیورنډ د ټولو کسو پوهیږي، ډیورنډ د ټولو پښتنو لپاره بې عزتي ده. دا الله دې وکړي چې د پښتنو د مرضۍ د دې سره حل نه وځي. عوامي نیشنل پارټۍ په تېر حکومت کې کله چې د هغې حکومت وو نو هغوی په مختلفو ضلعو کې په پښتو ژبه کې تعلیم یو ګام پورته کړی وو، نصاب یې شروع کړی وو. خو سخت کار دی چې کوم خپل دغه وړاندې کو نظریا یا خپل مقاصد، نو په هغې کې دوی په خپله ژبه کې د تعلیم بالکل هغه خبره یې نه ده کړې. ویستې دې دا خبره څه وجه کېدای شي؟ دلې نو زه خو ما خو نه دی لوستي چې یاره د دې منشور کې دا شته او که نشته، خو که دای ته ویستي وي نو زیاتی کړی دی. او خیر د پارلمان د پاکستان د پارلمان نه دا تمام نه ده په کار، دا هغوی د سوګند لاندې چې دی نو دا کار ممکن هم نه کوي. نو د هغوی سوګند چې پورته شي بیا ممکن نه ده. او بیا هم تمه الله دې وکړي چې د طاقت والا الله ورکړي. دا شمس الدین مجیب خان ورور وایي چې ډاکټر صاحب د یورپ او امریکې پښتنو ته څه پیغام لري؟ شمس الدین وجی خان صاحب د صدا چې تاسو خو د لندن کې د ډاکټر خان تحریک مشران یې، الله دې تاسو ته وس درکړي، الله دې دا غزي نورو ملګرو ته وس ورکړي چې د دې تحریک لاسو خپې جوړ شي. چې دا تحریک چې دی د خپل فکر او د خپل سوچ عملي کولو دپاره هغه وسایل ولري چې کوم ضرورت دی. زه به د نړۍ د چې کوم بهر ملکونه دي، که هغه یورپ دی، امریکا دا، لندن دی، نور داسې دغه دي، دا هغوی پښتنو ته به زه یو خاص کوم چې کوشش وکړي چې د ډاکټر خان تحریک لاس پی جوړ شي، د ډاکټر خان تحریک ملګرتیا وکړي، مرستې وکړي، چې ډاکټر خان تحریک پښتون قوم د بیل وجود لپاره حقیقي کار وکړي. ان شاء الله چې
د پښتنو ملګرتیا یو را سره شوه نو ډیر څه به داسې وي چې هغه به وشي کوم چې موږ غواړو الله دې وکړي چې د دغې نړۍ خلک چې دي نو موږ سره ملګرتیا وکړي او تاسو خپلې هلې ځلې دغه ساتئ د هغه پښتنو سره به رابطه کې اوسئ نو انشاءالله چې خپل هغه دغه ته به مرام ته به چې دی نو رسو کمو ملګرو چې سلامونه کړی دي نو دا وی یو جهان مننه او الله مو تل خاد او آباد لره د نن لپاره زما په خیال چې دومره خبرې ډېرې وي بیا هم که د چا په زړه کې سپوښتنه وي سپوښتنه وه نو په سر سترګو یو ځل بیا به زه ووایم چې را د نړۍ نشته ټول پښتنو راځئ چې د خپلو کې د ژوند تړون وکړو د پښتون قوم د بیل وجود لپاره کار وکړو او د پښتون په خاوره د پښتون او د پښتو د اختیار لپاره کار وکړو الله مو تل خاد او آباد لره الله بمانه.